By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate. So, welcome again. Today we are going to study Grade 12 English book, Unit 1, Lesson 5, Part 2 on page 8. یو ځل بیا ښه راغلاست د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې ډېر بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. نو نن ورځ موږ تاسو د 12 ټولګي د انګلیسي د مضمون د لومړي څپرکي 5م درس او دوهمه برخه لولو په 8مه پاڼه کې. So let's move on. او له هر څه د مخه لومړی باید تاسو خپل کورنۍ دنده راواخلئ او میزو باندې خپل کورنۍ دنده کېږدئ. ما تاسو کورنۍ دنده درکړې وه. بعضې موږ لغات لوستي وو، بعضې لغات تاسو باید هغه لیکلي وای که نه. نو اوس هم کورنۍ دنده راواخلئ. آفرین. کورنۍ دنده راواخله. آفرین. عمر. آفرین. علي. آفرین. آفرین. So now, in the previous lesson, we have studied one section. په تیر درس کې موږ تاسو یوه برخه لوستې وه. That was word study. د لغتونو لوستل موږ تاسو کړي وو. بعضې لغتونه موږ تاسو ولوستل. نو let's move on. مخکې ځو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ. بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. In today's lesson, we will study one section. په نننۍ درس کې بیا هم موږ تاسو یوه برخه لولو. That is word study. بیا هم موږ تاسو د لغاتو یا د کلماتو لوستل کوو. بعضې لغات لولو او زده کوو به انشاءالله. Well, let's move on. مخکې ځو. Listen. Yesterday we studied some words. But today, again, we are going to study some other verbs. پرمو بعضې لغات لوستي وو. نو اوس د همغه درس ادامه ده. نور کلمات او لغات لولو انشاءالله. The first one. Lane. Lane is past participle of lie. متوجه lie. Lane د lie دریم حالت دی. دریم شکل دی. lie موږ تاسو لوستي وو چې lie معنا دروغ ویل او دغه لین چې ده د lie دریم شکل یا حالت دی. شاید موږ تاسو دغه lie وروسته درس کې ولولو، خو اول کې زه تاسو په ډاګه کوم چې lie اول حالت ده، معنا یې دروغ ویل، مګم لین د lie دریم شکل دی. Next. Lake. Lake is a noun and it is used for a large area of water surrounded by lane. Lake یوه غټه ساحه ده چې اوبو احاطه کړې وي. هغه غټه ساحه چې اوبو احاطه کړې وي دې ته لیک ویل کېږي. یا هم موږ تاسو لوستي وو جهیل، هغه لویه ساحه د اوبو چې اوبو څخه احاطه شوي وي دغې ته موږ تاسو جهیل یا په انګلیسي کې ورته لیک ویل کېږي. Next. The Great Lakes are in North America. وای ستر جهیلونه په شمالي امریکا کې دي. یعنی په شمالي امریکا کې موږ تاسو لوی یا ستر جهیلونه لرو، هغه ساحې چې اوبو احاطه کړي وي. Next. Lie. Lie is, again, this is an irregular verb based form. Lay plus lean. Some men can lie on beds of nails. دا هم lie یا lay هم موږ تاسو لوستی شو. lie ځینې سړي کولی شي چې د میخونو په تخته څملي. دلته د دغه lay اول حالت lay ده. د دې لغت که معنا هدف دا غځېدل یا سملاستل. لکه تاسې په دې تصویر کې وینئ وایي هغه سړی چې ده دا د میخونو په تخته باندې څملي. وینئ څملاستلی دی. وینئ تاسو په دې تخته کې غځېدلی هم ویلی سو. Next. She lay down because she had a headache. وایي هغه وغځېده ځکه چې هغې د سر درد درلوده، یعنی سردردي درلودله، نو هغه وغځېدله یا څملاسته. Next. Which of these dogs are laying?
وای کوم یو له دې سپیو څخه غځېدلی دی. دلته ګورئ درې عکسه موږ تاسو لرو A, B او C. وای کوم یو یې غځېدلی ده. نو تاسې عکس کې وګورئ او پیدا کړئ چې کوم یو غځېدلی ده. نو موږ تاسو وینو چې دغه B منځنی سپی چې ده دا غځېدلی ده. Next. Let's move on. مخکې ځو. Lie. Lie is a regular verb. The past form of lie is lied, and third form again that is lied, and it means to say something false. lie معنا دروغ ویل. دا یو باقاعده فعل ده. ولی باقاعده فعل ده؟ ځکه دې ته موږ قاعده لرو چې په آخر کې ایډي یا یوازې د ډي توری اضافه کیږي چې د فعل د ساده حالت څخه دوهم حالت یا تیر حالت ته تبدیل شي. لکه څنګه تاسو وینئ چې lie لومړی حالت، دویم حالت یې laid او دریم حالت یې هم څه ده؟ laid ده. Next. He said he was 18. He lied. He is actually 14. وی هغه وویل چې هغه 18 کلن دی مګر هغه دروغ وویل. په حقیقت کې هغه 14 کلن دی. Next. Be careful. There are two different verbs. متوجه اوسئ. دوه مختلف ډوله فعلونه موجود دي. For example, lie دروغ ویل. بل څه ده؟ lay یا هم lie. د دې معنی څه ده؟ مخکې موږ تاسو ولوستل غځېدل. بیا دریم حالت د غځېدل د lie څه دی؟ laying. یعنی اول حالت lie غځېدل، دویم حالت lay، دریم حالت څه ده؟ laying. بیا څه ده؟ موږ تاسو مخکې ولوستل چې lie دروغ ویل، دویم حالت یې laid او دریم حالت یې هم څه ده؟ laid ده. دغه دوه مختلف فعلونه دي. اگر چې په لومړي حالت کې د دواړو سپیلنګ یعنی لیکنه سره کوم لیکل کیږي د دواړو سپیلنګ یو شان دی، تقریبا تلفظ یې هم یو شان دی مګم بیلې او جدا جدا معناوې لري. Next. Mistake. Mistake is a noun and it means something which is not correct. Mistake د هغه کار لپاره استفاده کیږي یا په کار وړل کیږي چې صحیح نه وي یعنی غلط. Mistake ته موږ ویلی شو غلط یا اشتباه. You must always check your writing to see if you have made any mistakes. تاسو باید تل یا همیشه خپله لیکنه وګورئ چې آیا کچیرې مو کومه غلطي کړې وي یا نه وي کړې یا تاسو نه وي کړې. یعنی همیشه خپله لیکنه دوباره ولولئ او وګورئ چې تاسو به کومه غلطي کړې وي یا به او که نه به مو وي کړې. Next. We can all learn from our mistakes. وای موږ ټول کولی شو چې له خپلو غلطیو څخه زده کړه وکړو. دلته mistakes معنا غلطي. Next. What is the mistake in the sentence below? وای په لاندې جمله کې کومه غلطي موجوده ده یعنی غلطي څه ده؟ For example, the average of 3.7 and 14 is 7. وای اوسط د دریو و دا مساوي د 4.4 سره دی. نو دلته غلطي څه ده تاسې به را پیدا کړئ. Next. Let's move on. مخکې ځو. We have another word, rest. Rest is a noun and it is used for the things or people who are not included in the first group. Rest د هغه شیانو یا خلکو لپاره استفاده کیږي یا په کار وړل کیږي چې په ګروپ کې شامل نه وي. یعنی موږ ویلی شو چې پاتې. rest معنا پاتې یا باقی مانده. مثلا د مثال په تور زه وایم I do have my homework in the evening. وای زه د کورنۍ وظیفې یا د کورنۍ دندې نیمه برخه په ماښام کې ترسره کوم. Next. 30 pupils passed the test. وای 30 زده کوونکي په امتحان کې بریالي شوي دي. دلته په دې جمله کې موږ تاسو د past کلمه راغله. د past کلمه شاید تاسو په ذهن کې سوال ده چې اوس
past څه معنا لري د past معنا کلمې معنا دا ده چې یعنی بریالي کېدل کامیاب کېدل so let's move on مخکې ځو we have source source is a noun and it is a place or thing which something comes from or origin وای source د هغه ځای یا شي ته استفاده کیږي چې یو څه ورڅخه لاسته راځي یعنی موږ تاسو ویلی سو منبع یا سرچینه The sea is a good source of water وای سیند یو وبخي سمندر یو ښه منبع ده د اوبو یو ښه منبع ده Petroleum is the source of petrol, plastic and many other products وای نفت د پټرولو پلاستیک او نورو تولیداتو لپاره یو ښه سرچینه ده Next Unusable Unusable is an adjective and it means something which cannot be used Unusable معنا د دې معنا دا ده چې د استفادې وړ نه وي یو څه چې د استفادې وړ نه وي My sandals are so old that they are unusable وای زما څپلۍ ډېرې زړې دي او نور د استفادې وړ نه دي Next The word comes from us The word comes from use وبخي د use څخه دا کلمه د use څخه ترلاسه کیږي First the ending able was added د use په آخر کې چې اول څه استفاده کیږي able استفاده کیږي مثلا usable equals to able to be used د usable معنا دا ده چې کلمې په آخر کې د able راځي یعنی موږ ورته وروستاړی هم ویل کیږي چې د یوز په آخر کې بل راغی دې ته وروستاړی وایي یا په انګلیسي کې ورته سفکس وایي یوزیبل معنا د استفادې یا د استعمال وړ مګر مخکې موږ تاسو unusable ویلې مختاړی مخکې راغی ان پکې راغی د دې معنا چې سو یعنی د استفادې وړ یو شی چې نه وي Let's move on First we added able at the end of the word use Then listen, we added an. An means not. An was added to the beginning. بیا د ان کلمه یا مختاړی ورسره استفاده سو یا استعمال سو اول کلمه use وو موږ تاسو وروستاړی اضافه کړو able usable یعنی د استفادې یا د استعمال وړ مګم بیا موږ تاسو په لومړي سر کې ورته مختاړی ورکړ چې هغه عبارت د ان څخه ده ان د not معنا ورکړي یعنی نه یعنی unusable یو څه چې د استفادې وړ نه وي Next usable means can be used What do these words mean usable معنا د نه استفادې وړ یا د دې کلماتو معنا څه ده یعنی د usable معنا څه ده usable معنا د استفادې وړ مثلا زه وایم allowable believable breakable climbable drinkable enjoyable ګوره دا هغه کلمات دي چې د ټولو په آخر کې able راغلي یعنی دغه کار د کېدلو یا د استفادې وړ ده مثلا allowable یعنی د اجازې وړ believable د باور وړ breakable د ماتېدلو وړ climbable د ختلو وړ drinkable د څښلو وړ enjoyable د خوند د اخیستلو وړ یعنی دلته دغه able د وړ معنا ورکوي او دلته په انګلیسي کې ورته سفکس وایي یا هم وروستاړی هغه کلمه ده چې د کلمې په آخر کې استعمالیږي Next نو راځئ چې اوس به دغه خپل درس راټول کړو موږ تاسو بعضې لغات ولوستل سره د معناو او تېر ورځ هم موږ تاسو لغات لوستي وو نو دا نوي لغاتو په انګلیسي کې In today's lesson we have studied one section word study نو په ننني درس کې موږ تاسو یوه برخه ولوستله هغه هم د لغاتو د زده کړې په اړه یا د لغاتو د لوستلو په اړه موږ بعضې ځینې لغتونه ولوستل So let's move on So this is time for your homework نو دا وخت راورسېده چې زه باید تاسو ته کورنۍ دنده درکړم You have to write the word study of page 8 ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې د 8مې پاڼې لغات یا کلمات به تاسې په خپلو کتابچو کې ولیکئ او همدارنګه باید تاسې دغه لغات حفظ هم کړئ So wish you all the best Have a nice time Bye ښه وخت ولرئ ښه ورځ د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو